السلام علیکم مرګرو لې تبخان یم او دا ټیمز و ازان کارزون کې ولاړ یم ډېر مرګري میسج کوي چې یاره ویډیو دې را نغله نو چون کې روزه ده او ډېره ښکلې میاشت ده د عبادتونو میاشت ده الله پاک دې زموږ د عبادتونه او منځونه قبول او منظور کړي سره د ټولو مسلمانانو مرګرو روزه ده ډېر ګاډي راغلې نوې ګاډي فرش ګاډي راغلې خو تاسو سره مې شریکول نو مې روزه ده نو دا زموږ سره هایبرید ګاډی راغلې 2012-13 ماډل دی او ایکوا ده بامپر ټو بامپر ده نو ما یې چې ملګرو سره شیر کړم پلوایډ ګاډی دی او جی ګریډ دی ګاډی ډېر صفا ګاډی دی باډی کې وغیرہ سره ټچ مچ بالکل پکې نشته نو رنګونه منګونه پکې نه خاص نو دا سره شیر کوم ملګرو تاسو کتې شئ پوسټارټ ګاډی دی ملٹی میڈیا پارسا بانے بالکل کمپلیٹ ہے سکرین کیمرہ پارسا بانے بالکل برابر دے داتا سکتے شے مرگرو پوشٹاٹ ہے دا سیٹون دی سیٹون نم دیر زیاد نوے دے او ای بی ایس او خاورا مورا دا بالکل پزی موری دی بیٹریانی جیسے خاص سبا پکی نہیں مرګرو کله چا پکاري نو بالکل رابطه کولای شي دا یې فرنډ دی دا فرنډ هم ډېر زیات نوی راغلی دا تاسو کتای شئ مرګرو د دې زبا استعمال نه او د جاپان استعمال دی دا تاسو کتای شئ مرګرو مرګرو موږ دې 14 لک روپۍ ډیمانډ کوو کو د چا پکاري نو بالکل ریډ پوز رکھو زموږ لوکیشن یاد ساتئ مټر روډ خواځخیل لسوات اذان کار شوروم کې به تاسو ته دا ملاویږي نو رابطه ضرور وکړئ چېرته ځئ مو موږ سره اوسئ